راځو نن چې باندې کار کوو دا پرون ویل کنه خلاص شو نن سره وشو هغه استاد د ماوس کې ما په خاطر صرف هغه موږ پوینټر کرسر راغلی نه دا شیپ چینج کول راځي یا نور پکې نه دی سبب وایي صحیح سبب رايات کې مکمل وایي Here, go to here pictures, class room, double click your picture. For example, I'm going to select a picture. Which one? For example, this one. Say again, send the picture ma class. Clear da? Size order ke dekha fit on screen. Dakhina plus ma sar dito foreground color, dito background color. Dito che swapping, color swapping. Aur dito che default color. مطلب دا دی کنه کزه چې د برش راخلم نو د برنې کلر واستعمالي دا چې د تاسو کوم کلر سلیکټ کړی هغه واستعمالي صحیح شو او کچې دا اخلي کنه د لاندې کلر واستعمالي دا ګوره تخت پاک دی صحیح دی کنه اصل کې دا تخت پاک دا مطلب دا دی کنه دا کوم چې اریزر دی دې مطلب دا نه دی چې تاسو کا د پکچر ته نه صفا کوي اصل کې دا سپین کلر اچي کته دی باندې کلیک دی لاندې باندې ولر سور واغسته کنه اوس د اریزر واخلا دا سور کلر اچي صحیح ہے تا هغه باي ډیفالت سپین کلر ته تخکاری چې وردا راکړي دا عکس پاکي لګیا دی صحیح ده اصل کې داسې شی دی کلیر دي ته بیک ګراوند کلر وای دي ته فورګراوند کلر وای صحیح ده رسول تقریبا دا برش پر دا تخت پاکي اریزر پر کلیر ده کته کلر د مکس کراوه د تاسو دلته دا کلر واخلو ته بل کلر راوخلو کې ده کنه دوباره سوئچ کی ګور خامې نه دلته کې یو کلر ده کم کلر ده دا کلر ده اوکې او الته کې مثلا دا ګوره سوئچینګ کلر سوئچینګ هغه پر او چینج اني هاو راځو فایل ریپورت لاندې اپشن دی نورمال دا تر څو پر څو زونه مون کار کړی ته ایډیټ ان سټانډرډ موډ دا تر څو پر څو مون ایډیټینګ چې کړی سم سبق چې موږ دا ټول موږ په دې موډ کې وایي نه کزه دې موډ ته ورم چې کې کدي موډ ته راځي چې ګوره کلر هم چینجيږي دې کلر چینجینګلو فائدہ معنا څه شی معنا دا شی فور ایگزامپل زه یو عکس کې ایډیټینګ کوم ډیزاینینګ کوم سپوز زرا سم سوته و چې یار ما ته داس چلو کنه چې دا پکچر دی کنه دا د راو مخصص دا غواړم سلیکشن وکم دا پکچر سلیکشن وکم صحیح دی دې پکچر سلیکشن لپاره زه څه کار کوم کولای شم دې ټولز استعمال کوم دا ټول استعمال کوم کولای شم مختلفه ټولز استعمال کوم صحیح دی او کولای شم دې باندې کار کوم دې باندې ما کلیک ګور اتوماتیکلی دا چینج دا پکچر اوس برش واخله ګور ریډ کلر پریس دلته کې ماګي صحیح دی ریډ کلر تین راوځي رنگ سرخ سور رنگ تین راوځي نو اوس دا سور رنگ چې کوم ځای باندې تا وها او اپلای دی کنه مثلا فور ایگزامپل راغلم دلته کې مواچو د سي مکمل صحیح دی کنه دلته راغلم مکمل دا پکچر مې سي کلر مې ریډ په برش باندې کنه دا ګوري ها صحیح دی وشو کنه بس اوس کله چې دا اوړه به ته د بل موډ تر ځنو اتوماتیک دینه بس سلیکشن جوړ شي ته ډیلیټ بٹن پریس کړه چې کوم ته تا ان وانټډ یا غو ډیلیټ شي کله دا نوز ګور دا نورمال کلر ډیلیټ سر پکچر پاس بیک ګراوند دا صحیح ده نو دې سلیکشن رن کړي چې کوم ته رن کړي او پات شي چې کوم دا ګورې ها کته فور ایگزامپل کنټرول زیډ کړه ته چې نه یار کنټرول زیډ بیگ دې تر واوړه دا ګورې دې تر واوړه دې زیاته نه سلیکشن کړه په دې باندې پاک کبه ته دا ګورې دې باندې پاکي دا کلر به ته ویني چې کوم ځای ته نه غواړي چې یاد دا پلان شي یا فور ایگزامپل زه غواړم دور دې راشي دا ګورې دا به د صفا کا نو څونه ځای چې دا نه صفا کا به دا اوس ختمي ګورې ښه زه به دې تر واوړم او ډیلیټ بٹن پریس کوم مچای شو کلیر دا دې لپاره استعمالي خلاص کنټرول زائد خطا آپشن څه د پاره استعمالي دا آپشن سټډیو غان استعمالي مختلفه مثلا کله د کار کوم غوړي دا مثلا دا موډ دی دغه ته کولای شي مینیمایز کې فایل کولای شي ماکسیمایز کې فایل کولای شي فور ایگزامپل مینیو غان ته لاړ شي مختلفه کنه یا کلوز کې فوټوشاپ مثلا ته سټډیو کار کوي تیار چې کله ستا کار نه هیڅ طرح شي یو غانا یو فلم پلی کوي لګي سټډیو غان وایي چې نه چې تا کاردار چې ته همیشه فوټوشاپ کار کوي صحیح ده نو ته وایي چې ته دې موډ کار کوي نو زګور ته فوټوشاپ نشي بندولای هغه بټن لاړې ورشي هغه فوټوشاپ ته بندول شي او یا که دې موډ کار کوم کوم کسان چې سترګې لګ ځای په یوه باندې سپینواله بد خو نه تور موډ کار کوي صحیح ده نو دا درې موډ دي یو موډ بل صحیح ده صحیح تور موډ کې دغه نشته کینسل نشته صحیح شو اخر کې یو بل آپشن دی ایته وایي ایمیج ریډي
صحیح ده کبدی باندې کلیک کوم دا ایمیج ریډي خلاصي اډوب ایمیج ریډي دا یو بل سافټ ویر دی چې مایکروسافټ یا اډوب فوټوشاپ سره ډایرکټلی انسټال کیږي یدي کار چې ده یدي کار یو انیمیشن دی یو فایل درته انیمیټ کوي یو پکچر درته انیمیټ کوي کلیر ده بل ویډیو کې به وایي چې څنګه یو پکچر انیمیټ کوي کلیر ده انیمیټ کار زیات دی بل ویډیو کې به په دا موږ سره ټول باکس فینیش صحیح ده فوټوشاپ ټول باکس ما سره فینیش شو سره ورته کې کویز واخلم صحیح ده لکه پوسونه ورته نو کوم هغه نه پس مو په دې باندې په دې پیلټس this is called پیلټس باندې کار کوم پیلټس خلاص شو نه په ویډیوګانو باندې کار کوم صحیح ده فوټوشاپ ختم دا ما سره نه سبق تاسو it's enough for take clear